نبی علیہ السلام فرمائی سلویخ روز با دجال پا دی مخدز مکہ گردی، 40 دن سلویخ روز کی باغا دا مشرق نا مغرب پورے جنوب نا شمال پورے پا دی علاقہ چکرو لگئی، او دا سلویخ روز بے سنگئی ویلون بے روز بے دمر اگدئی لکد یو کال برابر، دو مرز بے دمر اگدئی لکد میاش برابر، دری مرز بے دمر اگدئی لکد یو افتے برابر، لاندے کزینی نو تاسو برا مرگری اخیجے برا چت باندے درے مرے اچولی شوی دی لگتی و پوٹے منگ دا پلستری شروع کردی دی ناغیتا دا سیزونے میزونے تلیلی دی، نو دا یو جمعت و با انشاءاللہ مونگ مرگری گزارا کو برا درے مرے اچولی شوی دی یو پوٹے گزاراو کے مرگری برا مرگری کینے اللہ دی دل عجر در کی. رن بے روز با دوم رو گدے لکر یو کال، دو مرز با دوم رو گدے لکر یو میاشت، دو مرز با دوم رو گدے لکر یو افتے، او باقی روزی بیدا سیوی لکا عامر وزی دے کی با سیب دے چکرو لگئی پا دے ٹول از مکا، او دے با دا خدای دعوی با دکڑی دے بوی زا خدای ما دے با دانوی چی دے دا خدای بندیم زا خدایم، او ورسر بسی نبی علیہ السلام فرمائی مال او دولت باغون بی، او چی دے کل راشی یو قوم تا باورشی ما او منی چی دا خدای ما غیبوی نتا خدا من خدای نی وی خنیم وی یو باران تا بوی چی پا دوی قوم اونشه زمکی تا بوی چی فسدون او چکے فورا با فصل او چشی باران با بنش چنو کی خوالونو کی او با بندشی دی با تیروان شی اغا قوم سر چی کم مال دی پیغمبر علیہ السلام فرمایی اغا مال با دو پسی روان شی دا سی با او پسی دی لکا دا شاتو دا مچه چی دا شاتو اغا بابا پسی دی دا شاتو چی کم مشر دی و کم بادشاہ دی اگر پسی چی سنگ دا شاتو دا مچے چکر لگی دا قسی دا مالونو بر پسی روان شی خلق با دا قسی پاتی شی دا لوگی تن دی با دا خلق مل شی تو سیو ابتلا دا امتحان دی واپس با پاقی قوم را شی سنگ چل دی ما خدای منے سنگ مال دولت میں در لختم که غریبانان نکلے کنا مال دولت خوچی سوکر کئی اگر خدای وی کنا اگر بوتوی اوز مونگ در باندی ایمان روڑو زمون خدای واپس مونگ لدولت او مال راکا باران تا با حکم اوکی چی شوروش باران با شوروش چینو تا با حکم اوکی لازرگونی بشی کیانو کی اوبا با پیدا شی بیا با مال دیر شی تردیح دا پوری پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی پا دی زمکا کی دن سمر سردر او سپینزر او دا زمک دا معدنیات او دا سیزون دی دا با طول دا دجال تابیوی دا بور پسی روانی یا اس قوم لبا ورشی ما دا خدای منه اغیبو توی نمون خطا خدای نمنو وی گورا کزی یو نخد تخکارا کم بیا با ما خدای او منه اگی و توی سنخ و اخکارا که وی استاسو پلاران و نکونه چی کمری چی داده لجم دی کم او ما منه بی بو یرا کدا کار دیو که خمونگ تا بیا خدای منو زمونگ پلاران و نکونه چی کمری دی کازی را جم دی کل خدای دی منو وی کم زی خخ دی رازه مقبری لبلار شی پیغمبر علیہ السلام فرمایی زمکا باوش لیگی و شیطانان با داگوی پا شکل رو دیده زمکینا ای با شیطانان خدا غیر پلاران و دا نکونو پا شکل آزمکن روزی دیو آ دا خو میں پلار دے دا خو میں غرور دے دا خو میں غنکہ دے فورا پا دجال بان ایمان بروڑی جناب دے نخو نخانو تا سو ٹنگی دے شی گران کارم ندے آغا سالی با ٹنگی گی چکم سوچا مسلمان دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا گوارے خدای ندے پوشے ولے زکا دے با پخیستر گلون دی او خدای لون ندے اللہ کی عیب نشتا اور دا خیستر گوا لندی او دا سی بلندی لکا شین انگور چی بار رو تی دا غسی دستر گو دا گاٹے بے بار رو زی خلکو لبتی کرک ورزی او چی کم سوچا مسلمان دے اگا بے پیجنی بل سالی بنا پیجنی پا دی تندی دا پاس بے لکلی کافر کافر دا بے ہوتا لکلی کافر کافر دا بے پا دی تندی دا پاس ورطا لکلی خو یارا چه کم سوچا مسلمان دے آغا با پیجنی آغا چه کم کافر دے آغا تا با دا خط نخکاری گی یو دا کندی مرگری دا قضا اکی ادھرے گے چه دا کم بہر نا مرگری رازی آغا دا نور مرگری برا لار ورطا سماوے چه برا خیجی لگون دے لان دے دے لگ تنگ دے نو خبر دا دا چه نبی علیہ السلام فرمائی پا دی تندی دا پاس بے ورطلی کلی کافر مسلمان خوبے پیجن جدا کافر دے دا سے نخن خانے بے پا یو قوم باورش دا غی قوم باندے با آفت را غلی دا غوی ساروی با ملشے بے دے باورش ولی خواب پایے جی پا مونگ باندے آفت را غلی دا مونگ ساروی ملدی تون
کزه در لاغ خپل ساری واپس را جمدی که ما به خدای ومانه هغی وی بلکل دی منو دی با والا اغا طول صبر سال طول بوت را جمدی کی هغی با پیمان روڑی چه واقعی خدای خوم تیده که مونگ لاغ خپل ساری را زرغون کلل کم قوم چی پیمان روڑی لاغ قوم ساری که دشپی کور ترازی گواری دا غلان زی بیردکی وی تشی بی پرسیده لی وی او خم از بود سار ببی کم قوم چی پینکارو که دیه نم دیه نمانی چی تخو خدای نی تا کافره دا غی ساروی با تپی غلان زو که پی بینی او دا لوگی بمری و پاناقه که به حس قسم گیانی دقا لیکن پیغمبر علیہ السلام فرمایی دا سی بموی چی کم قوم پی ایمان روڑی با غونه با ورکی کم قوم چی پی ایمان نروڑی اغیل با اور ورکی پا اور بیسوزی خو نبی علیہ السلام فرمایی که دجال دا کم جنت تی نو ظاهر که تا تا جنت خاری خو پا حقیقت که اور دے گواره او چه کم دا دا اور دے دا دا تا اور خاری خدا پا حقیقت که جنت تے گواره دے چه کم جنت در کی دا دا خدا عذاب دے چه دا لکم اور در کی نو ظاهر که خدا اور تا غور دے خدا جنت تے اللہ بدر تا خوشحالی در کی ٹنگ شاورتا جناب دا دجال با پا دے مخدز مکا گرزی دا کم زیده و کم زیده پیدا شویده نو دیکھ خو بہر صورت پورا تحقیقی و یقینی خبر نشتا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی او الکو ابن السیاد پا مدینہ منورہ کی او سیدو اغین معلومی گی دا چی دا غا ابن السیاد دجالو دکا پیغمبر علیہ السلام اغا ابن السیاد سر سوزل ورغلی دا یہودی خزا و یہودی سالیو دا غا بچیو او یو باغو پا مدینہ منورہ کی اغی کی او سیدل نبی علیہ السلام یو او فرمائی لیو ذل وی ابن السیاد دا دجال با پیدا کی گی دا داس مور او پلار نو پیدا کی گی چی دا مور او پلار بے دیر شکال بچی نکی گی دیر شکال پس بے یو بچیوشی دیر شکال پس چی کم بچیوشی نو دا آغا بچی سترگا بڑندائی ابا دیر بیکاری مور او پلار بام تی تنگی او آغا بچی چی اودشی نو زلو بے بیداری سترگی بے اودیوی اغا بچی با ناشنا ناشنا خبریم کئی او دغا یهودی مورو پلار نا چی دا کم بچی پیدا شیوی وی نو پلار بے نریوی پوز بے دا سی لکر توتی مخوکا او لول دنگ بی او ردی دجال چی کم مور دا بڑی رسار بی غط خزا بی دیر مضبوط پالوان خزا بی یو صحابی فرمایی چی با مدینہ منورکی من گوری دل چی دا فلانکی یهودی خزی و سری پکور کی و ماشوم پیدا شوی دل او خدا چه کم شکل نبی علیہ السلام یادی نو مقه شکل ایده او دا دی سلی چه کم شکل دی نو نبی علیہ السلام یادی نو مقه شکل ایده ویزا ورالم چرا دی او بل مرگری چه ورالم دا اغا یهودی سلی و دا اغا خدی نمی تپوسو کو خوچه نبی علیہ السلام کم صفت دا دجال دا مور و دا پلار یادول دا دا دی خدی و سلی و اقا صفتو نو او مقه شیو لکا توتی غنده پودا او لول دنگ سلی او مور خسر باوا وی ما دی تپوسو که چی ستاسو بچی شوی دی وی اغیوی چی او امی چی سونا مو دا پس تاسو لخدای بچی در که وی چی دیر شکال زمونگ دا واده شوی زمونگ بچی نکی دا اسم یو بچی شوی دی ورہ پیغمبر علیہ السلام امی دی با دیر شکال پس پیدا کی گی دا مورو پلال بی دیر شکال کی اولاد نکی گی وی مونگ وطوی چی دا بچی سنگ دی خالک دی که بد وی دیر خطرناک دی دیر خراب مونگ چه کمی خبری کونو دا غیر ندی خبری گی گورا نبی علیہ السلام چه سفر مایلی و طول پا غالک کیو وی زور علم دا غالک نمی سوسو تا پوسون اوکلل وی امق ناشنا جوابون اراکلل پیغمبر علیہ السلام تی خبر شوی دا غسی ابن السیاد ادا صاف نمو یو علت دا یهودو که گورا نیکی پیدا شوی دی او سیب دا دجال چه کمی نخی تاسو بیانوی اگر نخی پکی موجود دی نبی علیہ السلام سر دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو صحابی ورغی دی پا یو باخ کیو دو چیو دو نو پیغمبر علیہ السلام دا اونو نشاتا پت تو که دی مونگ نخبر نشی او دی او در چی لدن مونگ سواو رو چی مونگ تا پتو لگی چی واقعی دا دجال دی او کدا ندی دا یوی اونی نمیزان پتو دا بلی نمیزان پتو دی کرا دجال دی مور دا دی ابن السیاد دی مور نبی علیہ السلام قولی دا چیوی دی زوی تیوازو کو اے بچیا آقا دی او دری که نبی علیہ السلام راگی نو پیغمبر علیہ السلام فرمایی وی مور خدای حلاکا که بلی زویل آواز نوی ور کلی نو مونگتا با پتا لگی دلی وچی دا دجال دیو کدا ندی خیر چرا پاسی دا نبی علیہ السلام دیتا پوسو نو کلل وی سحال دیدی
تو چودی سا حال دی وی چودی سرگی میں ادی ویڑے میں بیداری وی سینے وی او تختی نم پا دریاب دا پاسا ولار دلتے مو دا دریاب دا پاس یا تخ را تخ کاری گی پیغمبر علیہ السلام او فرمائے اللہ شیطانان او تخت جد تخ کاری گی وی سا اخبار مخبار سا واقعات سا خبر مبر دل رازی کن رازی وی او دو خبر رشتیا و یا دروغا کل دو دروغا و یا رشتیا وی ما میلا در باندے گڑا وڑا دا بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما وطا پا دیڑا کی صورت دخان پٹکا صورت دخان دا می دیڑا کی ورطا پٹکا دا تا میگا گونا که خود دیڑا کی می صورت دخان راوستا او تا پوست کم وی ما وطا چی خوا دا تا پوست دا نکم چی ما پا دیڑا کی سپٹ کری دی وی ما تا چی نور خو نپیگم هو دخ خو سو دخ دخ دی پٹ کری دی نو سو دخ دخ دی پا دیڑا کی پٹ کری دی نبی علیہ السلام ورطا چی خشا اخسا فلن تعدو امرک کہ تعالی خدای کم شی مقدر کړی دا غیر تجاوز نشی کولی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورته خدای رسول حکم کوا دوم اغه خبیث معلومیږي چې دا سر ته غردوم اقوا مردار یکم نبی علیہ السلام ورته فرمایل اے عمر کدا اغه دجال نی نو وجلو کیسا پیدا ده ولی وجل یو یهودی ما شوم دی او کدا دجال وی نو تل د په ملکولو قادر نه ده د ملکولو لپاره الله عیسی علیہ السلام مقرر کړی خبر خلاص شو یو بل صحابی دی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ او اذا حج روانو دا دجال ناصر دا ابن سیاد را سر روان دی دیم را سر مرگره دی وی چه ما سر مرگره دی وی پلارا باندی روان یو خبر تلی کو وی قافلین منزان لشو زو دی وی دا سیار را باندی را دی لکر دا مطالق خدا خبر مشورو چه دا دجال دی دینا با دجال جوڑی گی وی بار سوید یر را باندی را لی وی یر را باندی را لی وی ما تا وی چه ما یاریگا او نا یاریگی گواری وی ما تا وی چه یاری او تا پوس دا نکم خلق استا مطالق دا خبر اکی که تا نا دجال جوڑیگی دا حقیقت تا کنه دی وی ما تا وی دا سکار دی چرا دجال مطالق خو پیغمبر علیہ السلام فرمائی او گره نبی علیہ السلام ورتوی وی اتشهدو انی رسول اللہ وی تا گوی که چه دا خدای رسولی ما او تا سوی وی دا گوی کم چه تصیب دا عرب و پیغمبر گواری او بیا و توی دا دالکا نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چیز دا خدای رسولی نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چیز دا خدای رسولی نبی غمبر علیہ السلام مرتقا گونا که خرالوان شویتی آمنتو باللہ و رسولی اوی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی وی میں چستا متعلق و خلق دادا خبری کئی چی تا دجالی وی ما تا وی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال با کافری دا سی دکنا دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چی مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی دا سیلا ایمی چاو ویده خود مدینی منوری نر روانی مدقا دی مکی مکرمی تا زمان دو شوی او دریم دا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال اولاد بنا پیدا کی گی او دا ما خو بلا بچی دی مدینی منوری کمی پری خلی لسین دجال ایمان وی یاوی ما پی یقین را ری چی واقعی تا خود دجال نی تانا خود دجال نجوڑی گی ذکر آئی مکی مکرمی تروانی و مدینی منوالا دی پریخو دا آغی نرواتی و نبی هم مجدی دجال خوبی دا نزی بچی دیم شوی دی و دن دجال بچی با نکی گی او دجال با کافی رو تا خود مسلمان دا وکی ای بیا ما تاوی ہے زمان دی قسم پا خدای وی چه دجال ما تا معلوم دی او کلا چه دا آغا فتنی زمانه کی رو دینو بچی بین پیدا کی گی ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی وی ابن سیاد رسول دا مدینی منوالی پا گزو گرای یوزے شو گرو دی نخونه پتہ لگی وی جلا سر یوزے شو نو ما و تنیغ نیغو قتل میں چیلا کتا تس متعلی خلق دجال وی علی خو خلق دادا خبری کئی یہ تا دجال وی ما تا وی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال با کافری دا سی دکنا ایمی چاو وی دخو مسلمانی دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چی مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی دا سی دا ایمی چاو وی دخو دا مدینی منوری نر روانی مدقا دی مکی مکرمی تا زمان دو شوی او دریم دا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال اولاد بنا پیدا کی گی او دا ما خو بلا بچی دی مدینی منوری کمی پریخ دی لسین دجال ایمی وی یاوی ما پی یقین را ری چی واقعی تا خود دجال نی تانا خود دجال نجوڑی گی ذکر آئی مکی مکرمی تا روانی و مدینی منوری دی پریخ دا آغی نرواتی و نبی هم مجدی دجال خوبی دا نزی بچی دیم شوی دی او دن دجال بچی با نکی گی او دجال با کافی رو تا خود مسلمان دعوکه ای بیا ما تاوی ہے
زما دی قسم په خدای وي چې دجال ما ته معلوم دی. او کله چې د هغه فتنې زمانه کې روځي نو بچی به نه پیدا کیږي. ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمایي ابن سیاد رسول الله مدینې منورې په کوڅو کې یوځای شو، ګوره دې نه خونه پته لګي وي چې را سره یوځای شو. نو ما ورته نېغ نېغ وکتل مې چې یله که تا مطالعې خلق دجال وي وی او پړسېد وی دومره او پړسېد چې دا کوڅه ټوله ډکه کړه او په ما باندې یو اوف نارې کړې وی ما وی چې لرانه ووته منډه مې کړې. نو حضرت حبسه رضی الله عنها دا ورغې بیا خور وه ام المؤمنین وی مې چې دغسې ما ته وی چې تم دغسې ښې نیک بخته ګورې سمشه مور نږدې کېږه ورته بیا دې رک شوی دی یو زمانه کې هېڅ پته نه لګي چې دې څه شو رک شوی دی. پیغمبر علیه السلام یو بل صحابي راغی تمیم الداری رضی الله عنه او دی عیسایی وروسته مسلمان شوی دی چې راغی پیغمبر علیه السلام ته الو وی سیب دریاب کې کشتی کې سوارو نه بدماری کشتی و نو په هغې کې د موافق سمت نه هوا راځي خو تا به ځای ته رسی او که د مخالف سمت نه هوا راغلی نو په بل طرف دې بیا غورځی. وی هواګانې د مخالفو سمتونو نه شورو شوې وی خیر نه موږ دا کشتی په مخه کړه چې په مخه یې کړه یو جزیرې ته ورسېدو دېرش کسه موږ او را روانو مدینې منورې ته. وی جزیرې ته ورسولو اوس حیران یو چې خدای دلته به څه کوو. وی چې هغه جزیرې ته موږ کشتی ودروله وروختو یو حیوان هم ولیده داسې حیوان اهلب کثیر الشعر چې دا ویښته ته یې ویزان دو ټول وجود یې د ویښتو ډکو او دې پته نه لګېده چې مخ یې کم خوا دی او شی کم خوا ده داسې د ویښتو ډک. وی موږ ته ویریدو وی ما ته موږ ته وی چې یارېږم دې خوا راشي. وی موږ ورته چې ته څوک یې تا خو موږ ویرولو وی چې زه جاسوس یم جاسوس. وی موږ ورته چې دلته څه کوې وی چې دلته چا جاسوسي کوم ورشه هغه مخامخ جونګړه کې یو سړی پروت دی هغه ستاسو انتظار کوي لږ ورنږدې شي. وی موږ ورغلو وی چې موږ څنګه هغه جونګړې ته ورنږدې شو وی هغې کې یو سړی پروت دی لویه بلا ده او دا لاسونه او دا خپې په زنځیرونو تړلې شوي دي او چې موږ یې ولیدو وی یو ټوپ یې ووهو وی یقین وکړه چې ټوپ یې کړی موږ د یو بل نه منډې کړی ویریدو. وی موږ ته وایي چې څنګه راغلی دلته وی موږ وی چې یاره دغه دی یو جاسوس دی او هغه جاسوس موږ تا له راولېږلو ته څوک یې وی د دجال یم او الله به یو وخت کې حکم کوي نو زه به وځم او ټوله زمانه کې علاقه کې به ګرځم. وی بیا موږ نه تپوس وکړو چې بحیره تبریه یو لوی دریاب دی دا شته وی موږ ورته چې او ښه ده اوبو ډک دی وی یو وخت به پرې راشي دی کې به یو څاڅکی اوبه مني. بیا تپوس وکړو نخل بیسان په شام کې یو لوی باغ د کجورو دا شته موږ ورته چې او ښه ده بردسته میوه ده پکې وی چې یو وخت به راشي کې به یو دانه کجوره به مني. ای بیا ران تپوسو که چې د اخر زمانې پیغمبر پیدا شوی دی موږ وی چې او پیدا دی وی چې دا زبه زما د وتو زمانه نږدې ده. خیر څه خبره ترې نورې مو شوې تمیم الداری رضی الله عنه چې راغی پیغمبر سمته وی زه په ټوله دنیا چکر لګوم یو توابې ته به نشم داخلې دی توابه به ما حرامه ده. وی دا خبرم ټول پیغمبر علیه السلام ته دا قصه وکړه چې قصه مو کړه نبی اعظم صحابه یو ځای کړل او تقریر یې ورته وکړو وی که تاسو ته زه د دجال متعلق کمې خبرې کوم دا تمیم الداری او دا یو کم دیرش مرګري ورسره مرګري دي هغه سړی دوی لیدلې دوی نه تپوس وکړي ټوله قصه ورته بیان کړه او وی که دی وی که توابې ته ټوله دنیا کې به ګرځم توابې ته به نشم داخلې دی نو پیغمبر هم دا کونټه مبارکه په دې ځمکه والا الا وهذه الطابه وی توابه هم دا مدینه منوره دی ته به نشي داخلې دی باقي په ټوله دنیا به چکر لګي او ګرځي با. نبی علیہ السلام فرمائی د مدینه منوره په هر یو کوسه باندې با دو فرشته مقرری دجال چې کله ورنږدې کیږي نو اغي اغه فرشته به په کاروړه باندې وای او مخ بوله بل طرف ته اړای نو مهدی په زمانه کې به دجال لا پیدا شي بیا به فساد شروع کی د به خلق مسلمانان کړي خواري به کړي د مسلمانانو یو قشته حکومت به جوړ کړي دیکھ چې دجال لاشي واپس به خلک گمراهان کړي. دې به م حیران یې چې خدای پاکه زه اوس څوک یم
کم خلق چی مسلمانان کل جہاد میں پیو کو علاقے میں پہ فتح کلے خدایا خلانا بیا دجال پہ بل طرف والو اخو پہ بل طرف لانا بیا دجال والو دی بار راسی دی کبا خدا پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام را کس کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دے دو فرشتو پا وزر و بیلا سنے خو دی او دا بیت المقدس دا دو منارو پا خواہ کے بدے را کس شی او دا سر بے دو بون لون دی چی سر خکتا کی ساس کی بتی بے گی لکا دا ملغلر غندے او چی سر اچت کی نو خشتا خشتا مرجان او ملغلر غندے دا دو بو دا ساس کی بتی زولندے گی دی برا کس شی دل با خدا پاک دا سے طاقت ور کری جناب دا پوزی دا ساچی اوزی که نا دا چه کم کافر باندی لگی اغا با مرداری گی او سا بے سونه اوزی دا دمون سا خوچی او باسو یو لشتم نی که نا دا سا با دم را زیت خوری گی لکر دا نظر که کم زی پوری لگی اوز اللہ تعالی خود مسلمان بل طرف تا امداد کئی عیسیٰ علیہ السلام برا کسی چی را کسی نو مہدی بورتا مسلح پری دی چی را مخشا ابو اینا گور دا پیغمبر اسلام برکت تا سو گور ابو اینا دا امام مہدی ستاسو نا دی او امامتی با ام دیکھئی زبا ستاسو امام پسی منس کو ستاسو قرآن باندی با فیصلے کو خنزیر با لال کی ایتایان کو خنزیر تا سی گوری لکا منچ گڑتا گور او صلیب دا غوی عبادت کئی وی پدی عیسیٰ علیہ السلام منگو جلے دے حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام خدا اسمان تخیر جو صلیب بمات کی او دا عدل و انصاف حکومت با عیسیٰ علیہ السلام شروع کی دجال پسے با گردی مہدی تا وہی لخکر در آیاو دا جمع کا یہ دا پسے ورشو دی با گوری دا پیدا کئی بے یو زی کے بے رالان دے کی کہ رالان دے کی عیسیٰ علیہ السلام با پی حملو کی بدا اخپل نیزہ بے ہوئی او مردار بے کی خلکو تا بے ہو خیلی تاسو او گورے چھے کم سڑی زان تا خدے بے دا دا حشر اگر با خدای عجیبہ طاقت ور کلی دا مدینہ منورین یو سلی براشی دجال تا مخامق بشی دی بوتوی تا ماوان دی ایمان لری چیزا خدایم اب بوتوی دا شہادت کم چیتا دجال کازے بے وی گورا سمچا گنی وجنم دے وی زگوی کم چیتا دجال یو کازے بے خدای نی دی بخل کو تا ہوئی چی خوا قدیم اس ملک تاسو با امانے چیزا خدایم غیب مونکو تا مخکی نا مانے چی خدایم عرب والا پا دے سر کی دے پا دے میانس بے ارکی نیم با یو خو گردی نیم با بل خو گردی دے میانس کی بیاسے چا مزلو کی مرمی که اگی بوئی او وی کوسی واپس را جم دے کم او با منے چا دا خدایم وی جمون خود تمخ کی منے دے چا خدای واپس بے را جم دے کی نبی السلام فرمایی نیغ بوتا او درے گی دا سی با پلقی گی لکا دا شدہ میاش تے گوندے بے دا مخ پلقی گی بیا بوتا وی وی سنگا چل دے ما منے چا دا خدایم وینا اس میں دا باندے خیقن راگے چھے توم اگا دجال کافرے وی بیا دی وجنم وی نمیشی وجلے نو پیغمبر علیہ السلام فرما چھے یو کس دی یو ذل ملکی دوبارہ وی بیا دا داغ پا مرک قدرت نرازی دی بے وجنی اچتائی بے لیکن داغ پا مرک باندے برا دا اس قدرت پیدا نش رسوا بشی دا غزے کے نو عیسیٰ علیہ السلام بلے گی چھے دجال با ملکی چھے دجال ملکی عیسیٰ علیہ السلام پا دے مخدز مکہ حکومت شروع کی او دا سے دا عدل و انصاف حکومت بشروع شی چھے نبی علیہ السلام فرمائی وی یو انار با دمر غٹی یو انار یو انار چھے پسونو خلق با اغا خوری خلاصی گی بنا او دا یو انار پوستکی با دمر غٹی چھے لوڑا ڈالا با تلان دے ناستی او اغیل با سورے ورکی یو چیلے با دا یو قوم دا پارا دا پیو کافی وی یو غوا با دا یو قبیلی دا پارا دا پیو کافی وی یو اوخا با دا یو کلی دا پارا دا پیو کافی وی دا سی با دا اسمان دا زر دا اوبرو وری زرغنتیا بوشی میوے بزیاتی شی زمکا با زرغنتیا را زرغنه کی مسلمان با دیر جات خوشا لی او دیر دا عدل و انصاف حکومت با بیا شروع شی